Hanji? Dawala Hanji, stasu da para. Hanji na, achal. Tare suyu mini, da intizar achal. Da khude da para. Da si khabari magawa. Fupi wawri. Suchan bush, usoke wawri. Badnam bushu. Zamad baba, namusu izat pa. How is she? The Tachbalaval Warum. Num Dargo. Is that Tarkal Warum? Huzapalzal, the Deca Villanagaram. Tachbalzan, the Deca Villagurne, Okanagani. Zataru Manamana. Tato Bura. Hpul Santo Bura, Hpul Hanadanto Bura. How the Vigine. Maskirin, without Blarger, one to Bura. دا جنه ستا دا نوکره دا ایشت برابر میده آتو تینا رال دا کور میره منه جوڑه اینه ساتو پت تا نگوری جی واسل نشل تا گوری دا چینی دا صفا و بو در دن صحاو بو سر علاقه من مقابله ده دا گندو ببا تو زمان دا مخی خواکی یالله ای تلاسم خوب یا خود خطایی خوب یالله یالله خیر وای یالله خیر یالله تلاسم خوب دو نخطرناک وش اوش بالله مشيت وانا جي الله اكبر सो क्या लगा? बाहर निकल जा। नवाब सेव रहा था क्या ना? वाली, सच्चा नहीं का पश्चिमियम? ओ बल्दी जुड़ करे देरे उधरे उधर वाली। तो अच्छे, आकोर दे खाली का। कम कोर खाली का? पजन खान, दाता सुखने का हुई। चिता सुबार बार जमा दरवाजे ले राजी? जमा प्लान ची पकूर की नहीं? مزه بغیر اجازت نه کور نشم خالی کولی دی که دی اجازت سوی و دام خان نه پلار یا بوجه رو پرستی دی یاش تا پرستی ہوگا زما پلار خوب زان مر کی خو یوه این چیز ما کمم خرسنه کی فضل خان ورک سبوت چی دا لیت پشی دسته چی سبوت مرا؟ گرمه مخلا مرا خلی با دیو سوزی محلی که نوار داو اخلا سبید او بورا پغاری او بورا لارده کتاگو تلگانی دا او بورا یا بوره او پیغستی دی و سور شی که نه خوزما ما از غدا خبره نمانی پده که ضرور سه چل شتا ما همه پوری باید مغزفو کار شروع کی دیر خبری ما کوا ما همه پوری دا کور خانی کا گینه نو دیر با دی خفر کم خان خو خان دی دا خان دا سپو بمر وقت سلام کی Thank you.
हो? जी खान जी। हन्नाला वेल चे ताओ खया जिस यौजे सिंह तथरे में हगा चे पसीन लाखो केदन हूँ सका वेल तब तल तसे केदो खो अजर खान ने में उबर आवड़ी वे डेला तब एदा खाजा तकी सिंता लाड़ा शुन जी बीबी तबियत ठीक नहीं है जन लो हकीम से लाड़शा यो खबर दर सर कौल वाड़ असु लकीन भाई अजल स खबर अदा भाभी गुर हयात दुरखो सर सिंह तेरेवा चरता दा दुरखो खुजुन ने खबर न पटे दस स खबर अदा जी दुरखो बेमुंग न पटे दा हसस्ता सोचते खबर हो मैंने जमा शक पता है खेती खेती चुता दिखा वर्कड़ी हो मुं तो दरो कुछ चिंता उकड़ेगा खान लाला तो टूंते की कड़े दे तो वाले बदे जिन्हें बाने हंस शक के अजल तो रोटे वाले नौकरे जरूरत नहीं ना केकी आम से सोरा सो नगोरा माँ चूरा कुरा के तसे सखबर दे चित परेशान है बाबी गुल सवालू ने डेर दिया हो जहाँ पे चांसन निश्चित संगा सवालू ने दी हाया हब कुशी निशिका वाली वहाँ ने दोनों वाड़ा वा ये सिंह यो सोच अपोजन सर ये ओढ़ना अब बोले दा चा जमाने डे रखना हम बोझ रहा अद सिंह यो सोच अपो दस्तर को बना कर हो खाम खा सखबर अष्टा चिता सिंह मैंने पटावे ना मैं भी सो कमा अगर उठे हुए यकीन पल्लू की उचत कम कना आओ हो अजल्ला रोटे न दफड़े नी पूछ लमा खबर वारा स्टाफ़ में डेरा खमर गरे वकना जी ताता खुब पते ही चार सिनी योड़ा को दे कोर अनाउ सुलम योड़ा माता पता निश्ता ताता पता शता माता बावे देता है इस पता निश्ता तजा चिता सोता पता शता नो भी अत्ता सोरा तू आए ये खयाच ठीक ना पूरे زور کلی نکیگی کبا بر زما لوس روا د کول نہ واڑی نمونگے پر زور نشو کولے خوا گیو د ونی سو بل سو بے خوخی اس سو گی دے دی واو نو بیا دین کار ہو جا پور وا تعلیمون خو خالق دوا دن پسم کئی وا خود الیکشن تو درولو وشوا چزی او بے تعلیم انسانی خدا سلز الیکشن تر نشم او درے دے دی ظالم مجون جون شوے وے خستازوی زمان ہے پوری خندہ اوکڑا او زمان ٹول آرمانو نے خاور ہی ریک یا اللہ خیر دیکن سوا دا پار بسر روزل خبر اوکے کی دیش اس دا سو ونی یو کس دا مو نمانی نو زمان بسر ونی و یو خبر اور لوکا تر سو چیز جو اندیم دبل کور جنے برانا ناوی نکی لالا تا تسوے ولی دمر غیرت و پختو خطا کے ام پکار دا ستاز بھی ما پوری خاندہ اکڑا زما سر کو ستاز بھی دا خاور ڈکو دا خاوری استش پو خبر نسم آکی گی
بابر استاد مولاد دی کوم اولاد چې پلار تمخ کی ودریږي نو هغه د دشمن نوم بدتړی او تا ته پته ده چې زه خپل دشمن سره کوم عمل کوم چې لالا د خدای لپاره زما زوی معاف کا کنی د یوې بوډۍ مور زموږ داسې پاتې شي ته مې لاس کوم نه نه ته زما خورې صرف دا وجه ده چې نن ستا زوی زما د بخلي شوي ژوند ساګانې پوره کوي که د ځوانې مرګ زوی ویر نه کول غواړې نو په دې کلي بند کا زما زوی به څنګه یک تنها په دې دنیا ژوند تېرې هغه ټول عمر په ډېرو سګتو تېر کړو یو بوډۍ مور به څنګه د بچه نه په ډېر ژوند کوي زما لوی هم زما اولاد دی تا ته خپل زوی ښکاري او زما حیا او غیرت درته نه ښکاري دا ستا نافرمان اولاد د وخت سپیړې وخوري چې هغه ته پته ولګي چې د بل مخ له سپیړه ورکول څومره زور لري د سهار او ماښام ته له دې خبرې زمانه ته شم درکولې چې آیا خودکش کړې وه او بل دویمه خبره دا ته چې اخر په دې دومره لوی کور کې هغې ته څه تکلیف و چې هغې به خودکشي کوله د پلار په عمر انپړ او جاخل ترکور سره د واده د دې دومره نوره لویه مسله څه وه ګوره په دې واده کې د هغې رضا شامله وه او ستاسو به پکې منشا وه که نه یو خاندانۍ تعلیم یافته چې به بوډا سړي د واده ته تیارېږي تاسو لاله چېرته دا سوچ کړی دی هغه یوه هوښیاره جینۍ وه خو هغې سره د خودکشۍ علاوه بله لار نه وه بلکې د حیا خودکشي نه قتلې شوې دي ډاکټر صفا زندګیر و دا څنګه خبرې کوې ما سره حقیقت اورېدل ګران کار دی لاله نوره زه ستا څه خیال دی چې دا هر څه ما د خپل ځان دپاره کړی دی زما دا خیال و چې د حیا واده به وشي او هغه به یې ښه نه بټي زما خو اعتراض د تربل سره په واده دی د دښمنۍ د اور د ختمولو دپاره د حیا واده یو مصلحت و خپلې کمزورۍ له د مصلحت نوم مه ورکوئ زما څه کمزوري وه د ترګول سره دښمني د زور نه لرلو کمزوري دا دښمني ما ته یوازې په وراثت کې نه ده پاتې چې ته دې بهر ګرځې او شرینه کې وایې شی کې او دا دښمني زه یوازې پالم ټیک دی اوستو کلي ته راغلې تکړه شو د دښمنۍ پاله الو شي بچي جی بابا زبا ما هم پر را شو او ګورا چې ور چاته لره نه کې ها او بل دا چې ما نه وخت کو ته خو به غو ود شه بابا چې ته نه نه زیفو مچې ما سره د چا امانت ته ها ورته سپارل غواړم الته ورځم بابا د سامانت تاسو پښلا شي خو بچې باز یې وانا سره په سینه کې پټ رازونه یې په نظر ښکاری خو نه خو په زړه ډېر غټ بوج وي تاسو ټیک وایې مونږ چې څه وینو نو هغه سر ته نظر دوه کوي اصل همیشه پوښتنی کاغه نه چا راځي او کله چا امانت بچه ناراض مصر ده مدام خان نمانت ده امدام خان سجیبا اون که بین ده نه ده سوک ده نبانده کنی یو جاگیردار ده و سیاست سره اون تعلق ده بابا ده دم را یه شخصیت از ده سوک سکل بچه زمون ده وارا خلق ده دلوی خلق رازونو تور عمر پسینه که پت ساتی ځکه د دې بوج د لاسه موږ خلک کمزوري او دوی خلکو ته ډېر مضبوط ښکاري دا لکه چې ما ته خاص راز ښکاري آ بچې دا ډېره زړه خبره ده زما نیم سره د مدام خان واده چې نو ستا په خوښه شي وو د دې ماشوم مور اوس په دې دنیا نشته او دا ما سره یو امانت دی زه به د مدام خان د دې امانت
د خپل ځان نم زیات خیال ساتم. ته چې څه پکارې نه واخله دا واخلې، نورې پیسې به هم درکوم، او تر څو چې زه ژوندی یم تاسو به هر ضرورت پوره کیږي. خو زما ستا د ویراز مدام خان ته پته ونه لګي، ستا د لمسۍ به زه لکه د خپلې لور خیال ساتم. خو ما سره یو نغز وکړه. نه بی بی، زما دا هیڅ نه پکار. ولې؟ دا خو د ژوند ضرورت دی، دا واخله او چېرته بل کلي ته کډه یوسا او خپل ژوند ښه تېر کړه. ستا نور خو اوس سیمه شوې ده، او مدام خان ته د خپلې لور پته ونه لګي کینه هغه به دا ماشوم ووژني. تا هغه خو د لور د وجود نه نفرت دی. پوهیم، په هر څه پوهیم. هغه ماشوم اوس چیرته ده؟ ما ته هیڅ معلومات نشته، خو نرګس بی بی دا ځان سره بوتله، او همدا راز د نن مدام خان ته څرګندول غواړم. او د هغې وړې ماشومې د پلار نه د بیلتون دا راز زه نور نشم پټ ساتلی. چې نرګس د مدام خان نه دا ماشومې ولې پټه کړې ده؟ نرګس د مدام خان پلار په زهرو وچلی و. دا په هغه کور کې لکه زما یوه نوکره وه. نه تا ښه ونه کړل، لیکن به سبا زما نوم راشي. او دا زهر خو ما ته موږکان وجلو دپاره د حکیم صاحب نه راوړو، لیکن به سبا زما نوم راشي. او تا خانجیله واکړل تا نوم پکې نه راځي، ته بېغمه شه، ته دا واخله او زه. خو ها، دا خبره یاد ساتم چې ستا د لور واده ما مدام خان سره کړی، او ستا عزت مې تر نن ورځې پورې خپل عزت ګڼلی. آخر ته کول څه غواړې؟ او تا خانجي د مخې ولې لرې کړ؟ هغه د مدام خان واده د تورګل کور سره کول غوښتم، او د دې کور میرمن زه جوړېدل غواړم. ستا د لور بن به زه جوړېږم، او د مدام خان ناوې به صرف زه جوړېږم. زما دا هر څه نه دي پکار، دا په سترګو د لالچ پټې ګولې دي. هغه خو ټیک ده چې ته زما د تره لورې، خو تا یو کار د انسانانو نه کړې. مه کوه داسې، هر څه به تا لواله شي. نو نرګس، تاسو د لور واده مدام خان سره ولې کړو؟ په خپل خاندان کې د مدام خان د بدنامولو دپاره، چې نور خلک خپل خپلوانو سره څوک رشته داري ونه کړي. مدام خان ته دا پته و چې د هغه پلار له چا زهر ورکړی دي؟ نه، مدام خان ته پته نه وه، ګنې د نرګس نه په دوه ګوتو کې سا ویستې. تاسو نن مدام خان ته کوم یو راز څرګندل غواړئ؟ هغه څه چې تا ته مې سوې ده کنه. نو مدام خان بګینې ستاسو دا ټولې خبرې ومني؟ تا سره څه ثبوت دی چې د مدام خان پلار لا نرګس سحر ورکړی دی؟ حکیم رنجیت سنگ او ما هم ته دا تصدیق کړی و. بچې، ته مې په خپلو خبرو څه بېڅه خفه کړې. ښه بچې، زه لاړم، خفه کېږم. ښه بابی ګل، خیال خو دی نه نه ولې خفه یې؟ حیا، ته په ما ډېره ګرانه یې، بالکل لکه د وړې خور په شان. بابی ګل، ما ته پته ده دیکھی د وینا څه حجت دی. حجت شته؟ ځکه چې زه ستا د رښتې خبره کول غواړم، او هسې نه چې ستا په زړه کې سره شي. اما رښتا چا سره؟
د خان لالا دی ملګری دی، زمونږ زیات مالدار دی او خاندانی خلک دی، خو سلمی الک نه سړی دی. څوک سړی؟ د ولس باندې ټورګل. بابی ګل، زه لا واده نه کوم، که ټورګل دی که سپین ګل دی، پر ته وایي چې ځانه بل کور کې رشتو کې. یالا خیر دی کن، سبا د پاره به سره یو ځل خبره وکړې، کیدای شي ستا څو ومني. یو کس د مور نه مني نو زما به څه ومني؟ خو یو خبره ورله وکړه، تر څو چې زه ژوندی یم د بل کور جنۍ به رانه ناوې نه کي. لالا تا ته څه وې؟ ولې دومره غیرت او پښتو خو تا کې هم پکار ده؟ استاذ وین واپوره خندا وکړه، زما سر خو استاذ وین خاورو ډک کو، دا خاورې اوس تش په خبرو نه سبا کیږي. لالا بابر استاذ تو مولاد دی. کوم اولاد چې پلار ته مخ کې ودرېږي نو هغه د دشمن نه بدتری. او تا ته پته ده چې زه خپل دشمن سره کوم عمل کوم؟ I'm off the community. What's up, Mom? So, yeah. Just stop, Mori, man. How are you? I'm more of a woman, but you're not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. ګورم کله مې چاته پرېږدی، ماما ته مې پرېږدو، ماما ته مې پرېږدو، هغه دې سره د نور په دې کلي کې خوشحاله ناست دی. مه کوه داسې خبرې، نه ته خو نور تا په کور کېنولا، هسې نه خو دی مکه، ماما ته بې وخته د کاکو خبرې وژنې. مورې ما له اجازت راکړه، بس ما له اجازت. بابر دویا ډېر ظالم، بلې و دې سپینو ویښتو ته هم نه ګوري. یا دویا ما دا زه به د ماما ته مې نه دوزاري وکړم، پسا بجاړو پورې ستا اوسکي به زما په خپو کې بیړې شي. ما دې اجازه ترا کې مور محمد چرته ده؟ ما ته هیڅ معلومات نشته، خو نرګس بی بی دا ځان سره بوتله او همدا راز د نن مدام خان ته څرګندول غواړم، او د هغې وړې ماشومې د پلار نه د بیلتون دا راز زه نور نشم پټ ساتلی. چې نرګس د مدام خان نه دا ماشومې ولې پټه کړې ده؟ نرګس د مدام خان پلار په زهر وچدو، دا په هغه کور کې لکه زما یوه نوکره وه.
कदा बेग अरुण आखिरी खिदमत पर हुकम कना आखिरी खिदमत बोले रहीम जमूर बीबी स्था पास रदल तप एकदम ताकि तपोस पके पहाड़ की सेट से ब्याह बराद तम राजे वो मोर बीबी बबरा वाली जान सर बाबर यार तसुम रखे पमासुम पर एतमाद के ताजा खबर अशु बोले तपा मैं एतमाद न के बोले ना यार कुछ उस जगह में खबर देता था कौन तो कि देश की जिंदगी न पस्त पमा वाले आड़ों थे मादुन की तासे सखबर दे रही मैं در تا دیر مدا مدا ایمی آرو نور مدا بوج نشوڑے زکمی در تا ٹھول ہر سونگی اللہ تا معلوم دا چی مدا ٹھول ہر سون صرف و صرف ستا دا مستقبل و دا کور جوڑولو دا پاروکر مونگ ہمیش پلزان پخپل پخل کو رہیم تکور غلا تکور دا ملنا بغیر نکی کی راز تر حاغ راز بھی رہیم تا
طرف سوچ پجے براغلے نی او چیدہ تالو میرا بھارش بھاگا پیو یہ نگارشی رہی ما او نگارش چر تب پٹا پا دکے دیش بابرا ماں معاف کرو رہا پل بدو درے گی نہ رہی ماں او پرتو تو سو راجو نہ ہوئے نن اند دی کلی دخل کو پشان تم زمانہ پارا پردیش وی رہی ماں تا دے یو نا دو خاندانوں نے مستقبل پر دام لگو لے بابرہ